بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه علیکم. هیله لمن چې ټول به روغ جوړ اوسئ. نن لیسن 10 لسم درس وایو په د فایل بخش کې د افیشنټ کمانډ کې چې کوم شان پاتې وو لکه سیو افیشنس او لنګویج افیشن هم وایو او داسې نور هم پاتې دي چې هغه به په راتلونکي کې وایو. لکه څنګه چې د من معلومیږي سیو افیشن چې دی د ذخیره کولو دپاره استفاده کېږي چې موږ د ډاکومنټ په کوم شکل ذخیره کوو، په کوم فارمټ چې ذخیره کوو. او لنګویج افیشن چې دی دا موږ ته دا راښیي چې یعنې کومه ژبه موږ د خپل رایټینګ کولی شو، نوشته کول، په کومه ژبه غواړو چې نوشته یې وکړو او زموږ نوښتارۍ ژبه دلته تعینولی شو. کنټرول ډبل کنټرول ان دلته یوز په عملي ډول موږ انشاءالله وایو. اول راځو سیو بخش دلته کسټمایز هاو ډاکومنټ آر سیوډ، یعنې د خپلې خوښې ذخیره کول. یعنې کسټمایز یعنې د خپل زړه د خپلې خوښې دغه ډاکومنټ موږ کولی شو ذخیره کړو. په دې کې څه بخشونه دي؟ سیو ډاکومنټ بخش دی، د منیجمنټ سرور بخش دی او همدارنګه شیرینګ دس ډاکومنټ بخش دی. د شیرینګ او سرور او سیوډ. نو سیو ډاکومنټ بخش کې چې اول دی سیو فایل ان دیس فارمیټ، دا کې موږ کولی شو د خپل فایل په کوم فارمټ چې وغواړو په هغو کې موږ دا څه کولی شو ذخیره کولی شو. که د ډاکومنټ 2014 د وورډ ډاکومنټ 2014 په توګه شکل وي، یعنې د 2003 په ډاکومنټ په شکل وي، د ویب په شکل وي، د ویب پیج په شکل، د پلین ټکسټ په شکل، په هر شکل کولی شو موږ دوزه فارمټ ورته تعین کړو. دا مخکې موږ په سیو اس کې دا هم هلته هم ذکر کړي وو، ویلي مو، خو دلته بیا راغلی دی ځکه دا د سیو بخش دی. نو دلته موږ فارمټ تعینولی شو، لکه اوس دلته راځو ایکوال آر ان ډي، دا کنټرول ایس زه سیو کوم د ډیسکټاپ په مخ په ډي حرف سره چې راشم دلته ثبتېږي د ډي حرف، یعنې موږ ته د ډاکومنټ په شکل د وورډ 2016 یعنې 2014 وورډ په شکل موږ ته د څه رقم ذخیره کړل. که چیرې موږ غواړو په بل شکل موږ ته یو فایل ذخیره کړي هم کولی شو، هغه څه کړو د دوزه تعین کړو د سیو بخش کې. یعنې زه غواړم چې مطلب د ویب پیج پلین ټکسټ په شکل زه غواړم د فایل ثبت کړم، ایکوال آر ان ډي، مطلب زه غواړم کنټرول ایس ثبت کړم د اف په نامه په ډیسکټاپ مخ فایل کنورشن ته بیا ووایو راتلونکي کې مختصر ډول. دا د پلین ټکسټ په شکل موږ ته د څه شو ذخیره کړل شو، دا هم د یو بخش شو. بل بخش چې کوم دی د اپریشن کمانډ سیو، هغه کې سیو بخش کې چې دی سیو اوټو ریکاور انفارمیشن دی. که چیرې مطلب ده د خپل فایل په احتیاطي توګه موږ ته کاپي کوي وروسته له معین وخت څخه، یعنې موږ دلته وخت ورته تعینوو، وروسته د هغو نه موږ ته د خپله فایل څه کوي کاپي ترې اخلي په احتیاطي ډول. یعنې هر کله چې موږ یا برق لاړ شي یا یو کوم مشکل څه زموږ کمپیوټر مخکې شي چې مخکې دونه چې موږ د فایل سیو کړو زموږ کمپیوټر ګل شي یا یو مشکل ورته پېښ شي، دا زموږ سره کومک کولی شي چې دا فایل چې موږ نیمګړی د موږ نه پاتې دی هغه راته سیو کړي. یعنې وروسته دلته موږ هغه وخت تعینولی شو چې وروسته له څومره وخت څخه دغه فایل موږ ته څه کړه سیو کړه. نو دلته 10 دقیقې دي، موږ 15 دقیقې هم کولی شو ورته دلته تعین کړو چې وروسته له 15 دقیقو زموږ د دغه ډاکومنټ نه یو اوټو ریکاور ته واخله، یعنې یوه کاپي یې واخله چې کوم مشکل پېښ شي کمپیوټر ګلیږي، نو د هغو دپاره موږ بیا دلته لوکیشن هم شته چې د لوکیشن کې بېرته موږ هغه فایل نیمګړی فایل بېرته تکمیلولی شو. بل دلته کیپ د
لاست اوټو سیوډ ورژن، یعنې دا هغه اپډیټ شکل چې وي، هر اپډیټ شکل یې موږ ته شیکه یوه کافي واخله، دلته هغه دی. او بل اوټو ریکور دا لوکیشن دی چې یعنې هغه فایل زموږ چیرته سیو کیږي، دلته هم هغه شی دی لوکیشن دی. بل بخش چې دی ډونټ شو د بیک سټیج وین اوپنینګ اور سیوینګ فایل، یعنې موږ ته مخ ښایي دلته بیک سټیج بخش چې کوم دی د اوپنینګ په وخت او سیوینګ په وخت د فایل کې، او دا موږ دوه ځایه تعینولی شو. بل چې دی شو اډیشنل پلیسز دی فار سیوینګ، یعنې نور ځایونه موږ کولی شو چې کوم هغه پلیس چې موږ تعین کړی دی هغه موږ ته راوښایي، موږ دوه ځایه هغه تعینولی شو. بل چې دی سیو ټو کمپیوټر بای ډیفالټ، یعنې موږ غواړو دغه خپل فایل کوم چې لرو دا په ځانګړي لوکیشنو کې موږ چه کړو سیو کړو، هغه دوه ځایه دلته وینې ډیفالټ لوکل فایل لوکیشن چې دی موږ یې دوه ځایه تعینولی شو. اوس چې دی د یوزر د خانې په نامه چې دی د ډیسکټاپ مخ دغه موږ ته څه کېږي خپله سیو کېږي. که موږ وغواړو یعنې ډاکومنټ کې یې سیو کړو هم یې دوه ځایه تعین کولی شو، یعنې وخت دلته ډیسکټاپ او ډاکومنټ راغلو. او دلته هم د ټامپلیټ لوکیشن دی، که چېرې موږ وغواړو مطلب دا د ټامپلیټ په شکل موږ چه کړو سیو کړو هم د دوه ځایه تعینولی شو، خو دا یعنې استفاده ډېره نه ترې کېږي. بل د سرور بخش دی، د مربوط سرور کې ځانګړي سرورونه شته دي، نو د هغو مربوط رسي او د هغو لوکیشن موږ ته راښیي چې چېرته موږ دغه سرور ډرایو کې لوکیشن دی، موږ چېرته غواړو چې دغه فایل سیو کړو، د هغو بخش دی. او بل د شیرینګ بخش دی، که چېرې موږ په دغو فایل کې په جریان د کار کړلو کې موږ غواړو دغه فایل په نورو فارمیټو کې هم استفاده کړو، بعضې فانټس چې دي موږ په 2014 کې کاروو، مطلب په نورو 2014 کې آیا وکارول شي، د هغو سره یو ځای کړل شي که نه شي. دلته موږ ته هغه راښیي امبیډ فانټس ان د فایل، یعنې امبیډس یو ځای کول د فانټس چې دي په نورو فایلو کې آیا وشي که نه شي. دلته امبیډ آنلی و د امبیډ شي په خپله توګه یعنې یو ځای شي ورسره، او دلته ډو ناټ امبیډ کامن سیسټم فانټس، یعنې دلته د هغو سره دغه یو ځای نه شي د زموږ کوم ډاکومنټ چې دی. او دلته تعینول دي چې تنها د دوه ډاکومنټ دپاره وي دغه امبیډ یو ځای کول، که د آل ډاکومنټ دپاره وي موږ یې دوه ځایه هم تعینولی شو. بل بخش چې دی د لنګویج بخش دی، دلته سیټ د آفس لنګویج، یعنې موږ دلته هغه کومې ژبې تعینولی شو چې موږ په خپل ډاکومنټ کې د هغو څخه استفاده کولی شو. د هغو ایډیټینګ لنګویج دلته تعینولی شو. کیبورډ لیاوټ، یعنې کوم کیبورډ کې آیا دغه انیبل دی یا نه دی، یعنې حروف معلوم دي په کیبورډ کې یا نه دي معلوم، د دغو بخش دی چې موږ د وینډوز کې هم ویلی هلته یې تعینولی شو. بل د پروفینګ بخش دی، یعنې سپیلینګ او ګرامر بخش دی چې آیا د انسټال دی نه دی انسټال. موږ سره دلته خپله درې ژبې دي چې ډیفالټ کې چې دی، یعنې په خپله په همیشه توګه چې موږ مشترک کوو په انګلیش کوو، موږ دلته هغه تعین کړې ده. کیبورډ یې انیبل دی، یعنې معلوم دی او انسټال شوی، د پروفینګ یې انسټال شوی، سپیلینګ او ګرامر غلطۍ زموږ نیولی شي. بل دری موږ دلته اډ کړې ده، او همدارنګه پښتو موږ اډ کړې ده چې ده هلته کیبورډ شته دی، یعنې په کیبورډ کې دوه حروف معلوم دي انیبل دي، او اما پروفینګ بخش یعنې ګرامر او سپیلینګ کومې غلطۍ دي هغه نه دي انسټال شوي. دلته موږ ته نور ژبې هم ور اډ کولی شو، لکه دلته شیرزو مثلا د عربي کې یو ای د اماراتو عربي موږ اډ کولی شو، دلته اډ کولی شو، یعنې دوه ځایه موږ بیرته یې ریموو کولی هم شو، یعنې موږ ته دا چې که په دو ډاکومنټ کې موږ یې دونه غواړو استفاده وکړو
دلته موږ هغه اډ کولی شو هغه ژبه بیرته د دو ځای ریموو کولی شو او که چیرې موږ یعنې د انګلیسي ژبه زه نه غواړم چې ډیفالټ زما انګلیسي ژبه وي داري ژبه غواړم دلته موږ کولی شو د دو ډیفالټ هم تغییر کړو یا انګلیسي یا دلته او که بیرته غواړو چې انګلیسي کړو د دو هم تعینولی شو بل دلته خو چوز ایډیټینګ لنګویج رو انتخابولو د هغو ژبې چې موږ ایډیټ پې کوو او دلته د هغو ژبې دی یعنې چوز ډسپلی اند هیلپ لنګویج دی د ډسپلی او همدارنګه د هیلپ لنګویج کوم چې موږ ته معلومات راکولی شي موږ کولی شو هغه ورته څه شی کړو تعین کړو دلته خپله د مایکروسافت وینډوز ډیفالټ دی په همدې شکل موږ که چیرې غواړو انګلیسي شي هم یې دلته کولی شو موږ ډیفالټ دلته سیټ ډیفالټ کېدلی شي دلته ډیفالټ چې وکړو او دلته هم د ډسپلی بخش دی او دلته هم د هیلپ بخش دی یعنې کوم معلومات موږ ته چې راکوي چې هغه په کومه څه وي په کومه ژبه وي یعنې د انګلیسي ژبه وي په بله ژبه وي نورې ژبې موږ هم ورته تعینولی شو نو د ډسپلی او د هیلپ دپاره یعنې هغه معلومات چې موږ ته راکوي مثلا د هوم ټاب د انځور ټاب هیلپ موږ ته معلومات راکوي هیلپ موږ مخکې هم ویلي وو چې یو آفلاین دی یو آنلاین دی آفلاین د آنلاین نه که چیرې موږ استفاده کړو هغه معلومات موږ ته په انګلیسي یا په بله ژبه راکړو موږ دلته هغه تعینولی شو